د بدلمنۍ تاریخ یا په نړۍ کې د بدلمنۍ لنډکی تاریخ. بدلمنۍ تاریخ د جورج ریلی سکاټ اثر دی چې میر احمد یاد پښتو ته ژباړلی او دانش خپرندویه ټولنې په کال 2013 کې چاپ کړی دی. دا کوچنی کتاب چې 140 مخه دی، درې لویې برخې او 15 بېلابېل څپرکي لري. د نړۍ په بېلابېلو هېوادونو کې د بدلمنۍ نن او پرون ته کتنه کوي. د بدلمنۍ نوم خورا سخت دی او دا هغه لاره ده چې ښځې او نر دواړه پرې د تباهۍ خوا ته روان دي. خو نړۍ او په خاصه توګه نارینه ناترسه دي چې د دې پادیدې د بدبختۍ ګوته یوازې ښځو ته نیسي. دا کتاب در باندې د بدلمنۍ انتقایي پړاوونه لولي او درښایي چې دا بدبختي څنګه پیل کیږي، له کومو پړاوونو تیریږي او اخر په کومه نقطه پای ته رسیږي. د بدلمنۍ د پیل په اړه دقیق معلومات نشته، خو په دې کتاب کې د بدلمنۍ کیسې په غیر اسلامي هیوادونو، په ځانګړې توګه په اروپایي هیوادونو راڅرګندې. دا کارونه به په اسلامي هیوادونو کې هم کیږي، خو په داسې خلاص مټې هیڅوک نشي کولی. دا کتاب د بدلمنۍ تر څنګ په تاریخ کې له ښځې سره شوې نادودې هم ښایي او انسان دې فکر ته اړ باسي چې بدلمنۍ که د دوو انسانانو، یوې ښځې او یو نر کار وي، دا ټول تور ولې یوازې په ښځې پورې کېږي او سړی ولې له دې مسؤلیته خلاص ګرځي. په دې کتاب کې که څه هم زموږ د وطن او نږدې ګاونډیانو په اړه چې دلته پرې نیوکه هم کېدای شي څه نشته او موږ ته شاید دستي لوسته کومه ګټه ونه لري، چې له خپل حاله مو خبر کې خدا ګټه را رسوي چې په نړۍ کې آن په دې موضوعاتو آن څېړنې کېږي، کتابونه پرې لیکل کېږي او یو اوږد تاریخ لري. د دې کتاب د لوستو ګټه دا ده چې د تاریخ لیکوالو له بهرني سبک او لیوالتیاو سره مو بلدوي. نو راځئ په دې ویډیو کې پرې خبرې کوو. د کتاب لومړۍ برخه په عموم کې د بدلمنۍ په لاملونو راڅرخي او دا په ډاګه کوي چې هغه کوم لاملونه دي چې ښځینه جنس مجبوریږي او بدلمنۍ غوندې خراب او بدنام ژوند ته مخه کوي. همداشان د لولۍ او ټولنې پر اړه او د دې پادیدې پر پخواني اوسني اوضاع باندې بحث کوي. هغه ریلی سکاټ زیاتوي چې دوی په ټولنه کې ډېر بدنام نوم لري، ځکه خلک ورڅخه کرکه کوي. جالبه دا ده چې هغه خلک هم ورڅخه کرکه کوي چې د دوی سره یوځای شوي دي او خوند یې ترې اخیستی وي. بدلمنو ښځو ته د لولۍ نوم ورکړل شوی. په دغه کار روغ د مېرمنې خپله هم د لولۍ په نوم خفه کېږي. پخوا وختونو کې بېلابېلو هېوادونو کې د دوی شتون او حیثیت ته پام کېده او په ځینو کې ورته په سپکه کتل کېده، خو په ډېرو هېوادونو کې دوی ته ځانګړی پام کېده. آن اروپایي شاهانو او اشرافو به هم د بدلمنو ډېر درناوی کاوه. په لومړي څپرکي کې لیکوال په لولۍ او ټولنه بحث کوي او لیکي چې لولۍ زیاتره اخلاقي لوېدلې ښځې ګڼل کېږي او ټولنه یې پر وړاندې داسې غبرګون ښایي لکه د کوم شرم په وړاندې چې غبرګون ښایي. همداشان په بېلابېلو ټولنو کې د بدلمنۍ په وړاندې د خلکو برخورد ته کتنه کوي. په دوهم څپرکي کې لیکوال د بدلمنۍ په اساسي لاملونو بحث کوي او لیکي چې د ښځو د بدلمنۍ لامل ښځې نه بلکې سړي دي او همدا د بدلمنۍ اصلي لامل دی. که څه هم دا خبره څوک ښکاره نه شي کولی، خو په عملي توګه منل شوې خبره ده. پوهان که څه هم اقتصادي اړتیاوې د بدلمنۍ لومړی لامل بولي، خو تر ټولو مهم یې د نارینه او جنسي تند او پلټنه بولي چې سړی لري او ښځې سره جنسي عمل ته اړ باسي. په دې برخه کې لیکوال د تیر په شان د بېلابېلو ټولنو په نظر کې نیولو سره هلته د بدلمنۍ لاملونه هم بېلابېل ګڼي. په ځینو هېوادونو کې د بدلمنۍ یو لامل دا ګڼي چې پاکې او درنې مېرمنې خوندي پاتې شي. په همدې خاطر یې د وینځو سوداګرۍ او مسلکي بدلمنۍ ته اجازه ورکړې ده. په دریم څپرکي کې لیکوال دا چې ښځې ولې لولۍ یا ځان پلورونکي کېږي موضوع باندې تم کېږي او هڅه کوي چې خپلې پوښتنې ته ځواب ومومي. د دې برخې په اوږدو کې نوموړی بیکاري، کم معاشونه، د مالدارو په کورونو کې خدمتګاري، اقتصادي ستونزې، ټولنیز شهرت او لوږه او غربت او له دې وروسته د بلاروېدو ضد درمل د بدلمنۍ او لولۍ کېدو لاملونه ګڼي. په درېمه برخه کې پوښتل شوي چې ښځې ولې لولۍ کېږي، خو دلته موضوع سرچپه ده او لیکوال لیکي چې سړي ولې لولۍ ته ځي. د دې څپرکي په اوږدو کې لیکوال لولۍ سره جنسي تند ماتونکو کې واده کړي جرا، ځوانان او بوډاګان ټول شامل ګڼي او لیکي چې د نارینه و تنده په کور دننه سړه نه شي، نو د شدیدې جنسي اړتیا په صورت کې لولۍ ته ورځي او هغوی په ورین تندي جنسي تند ورماتوي. لولۍ ته د ورتګ او اړیکو نور لاملونه هم کېدای شي، مثلا کورنۍ مشکلات، په ځانګړې توګه د ښځې او خاوند ترمنځ پیاوړی اقتصاد، جنسي فقر، ځپلي ملګري او بدلمنۍ ته اسانه او ارزانه لاسرسی. د دویمې برخې په پیل کې لیکوال د بدلمنۍ په تاریخ، اصولو او اقسامو باندې بحث کوي او د بدلمنۍ په اړه د بېلابېلو خلکو افکارو باندې غږېدلی او لیکي چې پخوا وختونو کې د خلکو باور دا و چې
لومړي ځل کوروالي یا همبسترۍ هلک ته زیان رسوي. د دغه ناسمو باورونو نه په استفادې او له زیانو د بچ کېدو په خاطر په معبدونو کې ناستو خلکو همداشان د ټولنې اشافو او مبلغینو د نجونو سره لومړی ځل کوروالی کاوه. پنځم څپرکی کې لرغوني بدلمنۍ ته ورګرځي. په دې برخه کې لیکوال لرغوني او د نږدې تیر وخت بدلمنۍ څېړي. ویلی شو چې په دې برخه کې لیکوال اوسنۍ او پخوانۍ بدلمنۍ پرتله کوي او زیاتوي چې د بدلمنۍ لرغوني اقسام په لږ توپیر اوسني دور ته را انتقال شوي. لرغوني بدلمنۍ تر عنوان لاندې هند ته هم سر وښکاره کړی او د هند په لویه وچه کې د بدلمنۍ پخواني او اوسني حالات تشریح کړي دي. دلته د دې پدیدې سره تړلي عجیب او غریب رواجونو باندې بحث کوي. دا ډېره جالبه ده چې د واده سلمي به د لومړي ځل په والي څخه ډارېدل او د مېرمنې د پیغلتوب ماتولو لپاره به یې له نورو لارو چارو استفاده کوله. مثلا زلمي به د لاس د شهادت په ګوته د ناوې پیغلتوب ماتاوه او په فلپین کې دا کار د قبیلې زړو ښځو کاوه. شپږم څپرکي کې لیکوال مذهبي بدلمنۍ ته ورګرځولي کې چې شاید بدلمنۍ د مذهبي مبلغینو په وسیله نامتمدنو نیمه متمدنو ټولنو ته لېږدول شوي. همداشان زیاتوي چې بدلمنۍ لومړیو کې د مذهب اړوند وه او د دې قوي شواهد شته چې لومړنۍ فاحشه خانې د همدې کاهنانو تر څار لاندې وې. خدا به د معبد اړوند بللې او پکې ناستې ښځې به لولۍ د لولیو په ځای د معبد لوڼې کاهنانې او نورې بللې. ښاغلی سکاټ لیکي چې کله د بدلمنۍ او ځانتورنې یادونه کېږي نو د روم یادونه به ضرور کېږي ځکه چې د بدلمنۍ په اړه لومړنی قانون رومیانو سازه پلی کړ. اووم څپرکي کې لیکوال په تمدن او بدلمنۍ بحث کوي او زیاتوي چې بدلمنۍ د مذهبي مشرانو مبلغینو په وسیله نامتمدنو او نیمه متمدنو ټولنو ته لېږدول شوي او پالل شوي اوسي. په ورته وخت کې لیکوال د بدلمنۍ ارتقایي پړاوونو ته پام سره زیاتوي چې تر ټولو لومړی بدلمنۍ د وحشي او نامتمدنه قومونو جنسي بېلاري ده چې بیا پسې مقدسه یا مذهبي بدلمنۍ راځي او آخر کې خبر مسلکي بدلمنۍ ته رسیږي. دا بڼې بیا دوه حالات غوره کوي چې یوې آزاده او بلې د فاحشهخانو اړوند وي. په دې برخه کې لیکوال د مذهبي بد او مسلکي بدلمنۍ څخه د یوې ګډوله بدلمنۍ خبره کوي او زیاتوي چې که د بدلمنۍ بل هر لامل وي خو پیسې به پکې خامخا دخیلې وي. که په تاریخ کې د بدلمنۍ فردي اوږده سفر زغرنده نظر واچو نو په ټول تاریخ کې به ښایي د 14مې او 15مې پیړۍ غوندې دوره نه وي. په دې دوره کې لولۍ نه یوازې منل شوي بلکې د بدلمنۍ په نوم د فعالیت اجازه هم ورکول شوې ده. په دې څپرکي کې د ډېرو جالبو کیسو تر څنګ لیکوال په 14مه پیړۍ کې د بدلمنۍ ځپلو او کنټرول ته ورګرځي او لیکي چې د بدلمنۍ د ځپلو یا تر قانوني کړۍ محدودولو هڅې له پخوا کېدي خو په 14مه پیړۍ کې دا هڅې لا ګړندۍ شوې. اتم څپرکي کې لیکوال د انګلستان هیواد په عمومي اوضاع او د بدلمنۍ په پیل پړاوونو همداشان د چارواکو لخوا ورته د قوانینو په جوړولو په بېلابېلو سیمو کې د ځان پلورنې په کاروبار کې د ښکېل وړکونو د ګټې او تاوان د کم عمره نجونو په ژوند د ځان پلورنې د مسؤلینو یا دلالانو دغې چارې ته د نجونو په راتګ رسېدلی. د نورو هیوادونو په څېر انګلستان هم د بدلمنۍ خورا اوږد تاریخ لري. په انګلستان کې د بدلمنۍ په کاروبار د لولیو په ژوند او ورته په پیښو کورنیو امنیتي او روغتیایي ستونزو سربیره په بدلمنۍ کې د یاد هیواد د چارواکو په دلچسپۍ بحث کوي. لندن اړوند ځینو ښارونو او پکې د پاچاخانو او لولیو شمیر راخیستل شوی او خلاصه دا چې دا کتاب لوستل در باندې د بدمرغیو د لوستو سفر کوي او درزده کوي چې په نړۍ کې کومې چارې دي چې په خزینو باندې نه دي شوي. د کتاب نهم څپرکی په امریکا کې د بدلمنۍ نن او پرون ته ځانګړی شوی چې پکې د یاد هیواد په بېلابېلو ایالتونو کې د بدلمنۍ او ځان تورنې کیسې شوې دي. د نجونو د تیرستلو ورخوا پکې د نورو هیوادونو څخه امریکا ته د نجونو په وارداتو بحث کوي او زیاتوي چې په دغه هیواد کې د لولیو او د دغې برخې د مینهوالو کمی نه و نه شته. لیکوال لیکي چې په امریکا کې بدلمنۍ د 1800 کال کې اوج ته رسېدلې وه او د 20مې پیړۍ تر لومړۍ لسیزې ښه په درس کې روانه وه. خو د نورو هیوادونو په نسبت امریکا کې بدلمنۍ یو څه ماډرن بڼه درلوده. دلته د بدلمنۍ د نظم او ډیسپلن برخې ته ډېر پام کې د بدلمنۍ بېلابېلو دورو او په وروستیو کې ورته د قوانینو او کنټرول په اړه
بحث خورا جالب دی. کتاب لسم سفر کې په خطیز کې د بدلمنۍ په بیلابیلو پړاوونو ورته په جوړو شو قوانینو ستونزو او په ټوله کې د لولیو د ژوند په رنګینیو په هغه ستونزو چې دوی ورسره د ځان پلورنې په وخت مخ شوي غږېدلی. لیکوال لیکي چې د نورو هیوادونو په پرتله په جاپان کې لولیو سره هم دوستانه چلند کېده او د ځمکې په مخ به داسې ځای نه وي چې لولیو ته پکې د جاپان همره درناوی شوی وي. په دې څپرکي کې لیکوال په چین او جاپان کې د لولیو په پیر او پلور غږېږي چې ځینې لولۍ داسې وي چې د ښودو په عمر به له مور او پلاره وپیرل شوي او بیا به دلالانو د خپلې موخې لپاره روزلې. په دې هم بحث کوي چې ځینې لولۍ د وخت په تېرېدا بېرته عادي ژوند ته ورګرځي. د دلالانو په سخت زړۍ غږېږي او زیاتوي چې دوی به نجونې هره شپه لوڅولې او په کمچینو به یې وهلې، بیا به د دوی جامې خپل سر پکې خودي چې د شپې دوی ونه تښتي. د پیر او پلور په وخت به دواړو خواوو داسې چنې سره وهلي تا به ویل چې ګنې ښځې کبان رانیسي. لرغوني چین کې هم بدلمني بده نه ګڼل کېده او لولۍ به د لرغوني یونان هومره قدرمنې وي. جالبه پکې دا ده چې په چین کې پایچخانې په وچ او سمندر دواړو کې شته، خو په اوسني سور چین کې بیا کیسې بدلې دي او اوس شانګهای هغه شان بدنام ښار نه دی، ځکه چې کمونیست واکمن د شهوانیت په دښمنانو مشهور دی. یولسم سفر کې چې پر بدلمنۍ د بندیزونو تاریخ ته ځانګړی شوی، لیکوال لیکي چې د بدلمنۍ د پیل تر څنګ بېلابېلو هېوادونو د دې ناوړه پدیدې د کنټرول په موخه د بندیزونو لړۍ پیل کړه، خو تر پایه پکې هیڅ هېواد بریالی نه شو چې په ټوله معنا بدلمنۍ ته د پای ټکی کېږي. په دې برخه کې لیکوال د بدلمنۍ پر ضد د جوړو شویو قوانینو پر اقسامو په لیکېدا پایلو په وړاندې د لولیو او دلالانو د ریاکشن په اړه بحث کوي. د بدلمنۍ د ختمولو پایله دا وه چې دا مسلک پټ او پوښلی شو. موږ ګورو چې سره د ټولو اقداماتو بیا هم بدلمنۍ روانه وه. دلیل یې دا ده چې لولیو او د دوی دلالانو به د هر قانون مطابق ځان عیاراوه. کله چې دا کتاب ولولئ نو بیا پوهېږئ چې بدلمنۍ هم لکه د نشه یي توکو یوه نړیواله پدیده ده. د قوانینو بندیزونو سره سره بیا هم نتایج چندان ښه نه وو. لیکوال لیکي چې اخر ښکاره شوه چې په بدلمنۍ بندیزونه ممکن نه دي او د دې چارې ضد هر اقدام نورې ستونزې زېږولې. دلته د بدلمنۍ په وجه پر بېلابېلو ناروغیو هم بحث شوی. د اخلاقو اصلاح پلویانو به ویل چې باید د بندیزونو په ځای اصلاح وشي، ځکه چې دا ختمیږي نه او باید قابو شي. د کتاب درېمه برخه چې څلور څپرکي لري مؤثرې بدلمنۍ ته ځانګړی شوی. هغه برخه ده چې د تیرو دوو برخو سره لږ توپیر د اوسني دور پر بدلمنۍ وسایلو او اسانه لاسرسي او کنټرول بحث کوي، او د مؤثرې بدلمنۍ پر بېلابېلو اړخونو یې رڼا اچولې ده چې پکې د عصري ګوند اړوند هغه وسایل او لارې چارې بحث شوي چې بدلمنۍ ته نوې بڼه او رنګ بخښلی ده. په دولسم څپرکي کې لیکوال د لولیو یا ځان پلورونکو مسلکي توپ ته ورګرځي او د بېلابېلو هېوادونو د لولیو د ځان پلورنې په جریان کې د بېلابېلو طریقو او لارو چارو باندې بحث کوي چې دوی ځان ته خلک څنګه رابولي. د دوی د ګرځېدا انداز، د پېژندنې نښې، ښېګڼې او بدګڼې ورته تشریح کړي دي. د مؤثر دور بدلمنۍ راپېژني. د ترکیې په شمول په ځینو نورو هېوادونو کې د بدلمنۍ اوسنی وضعیت څېړي او لیکي چې اوس هم په ځینو هېوادونو کې ثبت شوي لولۍ فعالیت کوي او په ځینو نورو کې بیا د ثبت هیڅ سیستم نشته. په دې برخه کې لیکوال په اوسني وضعیت خبرې کوي او زیاتوي چې د پخوا په نسبت دوی ډېر چمونه زده کړي چې وخت نا وخت ترې ګټه اخلي او خپل پیرودونکي پرې تیرباسي. د نړۍ د بېلابېلو هوټلونو یې هم پرده پورته کړي چې خپلو مېلمنو ته لولۍ راغواړي او یا ورته مېلمانه له ځان سره لولۍ راوړي. د لسم څپرکي کې لیکوال د ښځو او په ټولنه کې د لولیو په سوداګرۍ تم کېږي او لیکي چې هر چېرته چې پاکستانه وي لولۍ به غواړي، او د دې غوښتنې د پوره کولو لپاره د ښځو سوداګر تل چمتو وي. دا سوداګر هغه نجونې په نښه کوي چې فلمونو، سینماګانو، ډرامو او سټیجونو کې د کار لیوالتیا لري یا زیاتره ښې دندې غواړي او دوی ژر او اسانه تیر باسي. دا کاروبار ډېر پراخه دی، خورا ډېر خلک پکې د دلالانو په توګه بوخت دي. دلته لیکوال د ښځو د سوداګرۍ پر لاملونو غږېدلی. وایي چې په هر هېواد کې سړی تر ښځو ډېر شي د لولیو غوښتنه پکې زیاتېږي. همداسې سړیو له کډوالۍ هم دا غوښتنه زیاتېږي. پوځي بریدونه، د لښکرو تګ هم په دې برخه کې ځانګړی رول لوبوي.
ځکه چې پوز ارزانه لولۍ غواړي، شتمن خلک پرله پسې د نو لولیو غوښتنه کوي. په 14 څپرکي کې د بدلمنۍ په وړاندې قانون، جرمې او سزا په اړه غږېږي چې د بېلابېلو هېوادونو قوانینو کې ورته د حالاتو مطابق سزا ټاکل شوې. خو د لولۍ په مقابل کې چې کوم سړي ګناه کوي، هغوی ته په سزا کې هیڅ ټینګار نه کوي. خلاصه دا چې د بدلمنۍ د کنټرول په موخه چې کوم قوانین جوړ شوي دي او جوړېږي، په دغه قوانینو کې تر اوسه لولیو ته هیڅ انصاف نه دی ورکړل شوی. د لولیو تر ټولو سخت قانون په 1959 کال کې صادر شو. د دې قانون نوم سټیټ افنس اکټ و او لولۍ د سختو سزاو وړ ګڼل دي. 15 څپرکی د دې کتاب وروستی څپرکی دی چې د بدلمنۍ په راتلونکي بحث کوي. ځینې خلک په دې نظر دي چې نږدې راتلونکي کې به مسلکي بدلمنۍ ختمه شي، خو د اوسنیو حالاتو خو داسې نه ښکاري، ځکه چې په اوسني وخت کې انټرنیټي شبکو د بدلمنۍ نورې نوې لارې چارې ایجاد کړي دي. لیکوال لیکي چې نن سبا په امریکا او انګلستان کې زنا فیشن ګرځېدلی. اصلي نجونې هیڅکله د جنسي بې لارې سړیو تنده نشي ماتولی. نو تر څو چې تمدن وي، د مسلکي بدلمنۍ ستونزه به ټولنیزه موضوع وي. خلاصه داسه ده چې بدلمنۍ د دولتي قوانینو له مخې نه ختمېږي. د دې کتاب لوسته د بدلمنۍ تاریخ اړوند یو جالب سبق دا راکوي چې سخت قوانین، ټولنیز پریکون او اخلاقي اصول یوازې دومره کوي چې بدلمنۍ پټوي. البته په اقتصادي حالات کې انقلابي بدلون ښایي بدلمنۍ کې کمې ممکن کړي. کتاب د لوستو ګټه به څه وي؟ د دې کتاب لوسته درته د بدلمنۍ په اړه عمومي معلومات درکوي، د خپلې ټولنې اوسنۍ اوضاع او پکې د میشتو خلکو په پیژندنه کې در سره مرسته کوي. د بدلمنۍ او ځان پلورنې پر لاملونو مو خبروي او په ټولنه کې عما پوهاوي ته لار پرانیزي. د بدلمنۍ او ځان پلورنې څخه ځان ساتنې او په ټوله کې مو د خپلو کشانو کنټرول کولو ته به توجه کوي. د بدلمنۍ او ځان پلورنې څخه پر راولاړو شوو ستونزو او امراض مو خبروي، همدا شان مو د دغه مسلک د مخکښانو له لورې له دوکه کولو څخه ژغوري. کتاب مو تر اوسه نه وي لوستلی، اول خپل ولولې او بیا خپل کشانو باندې ولولې تر څو په راتلونکي کې دغه حالاتو څخه ځان وساتي. تر بیا ښه چاره.